چی دیده از دا گلون و پا چمن که ناسم دا دیر خوری خوری گلونه دی او دا قدرتی گلونه دی او دا ار وقت که دلتا دا دیر کل باغ دی او دا گلونه چی دا دلتا پا جون او جولای میاش که او بس خو مئی دا پا مئی که دا دیر وقت که دا دیر مئی او دیز گینه دا غون زایونه دا سی دی گلونه نداک دی دا دیر خوان دی خلی بیس تسوران مسوران و آت